د سورة الحج دی ځنه مخکې الله جل شانه دا فرمایل چې اے پیغمبره کله چې ته وعظ او نصیحت کې نو شیطان هلته کې د خلکو په زړونو کې وسوسې اچوي. بیا الله جل شانه محکم آیاتونه را نازل کړي د هغې په ذریعه سره د شیطان هغه وسوسه کومه چې د خلکو زړونو کې اچولې وي هغه ختمه کړي. دې ځنه اوس الله جل شانه دا فرمایي چې شیطان ته دا دومره طاقت چې میلاو شوی او د خلکو زړونو کې دا وسوسې اچي نو دا د څه دپاره؟ الله فرمایي چې دا دپاره د امتحان. درې قسمه زړونه چې دي نو دا جوړوي. یو قسمه دا خو بس د مشرک زړه دی، کافر دی. دویم قسمه دا د منافق زړه دی او دریم قسمه زړه د سوچه مسلمان جوړیږي. الله جل شانه چې کم سوچه مؤمنان او مسلمانان دي هغوی ته د نیغې لارې هدایت کوي او کم چې کافر دي او په شک کې دي د دې خبرې نه نو یا خو به دي د قیامت په ورځ باندې د دې هر څه پته ورته ولګي او یا خو چې کله په دې باندې سخت عذاب راشي نو پته به ورته ولګي. الله فرمای لیجعل ما یلقي الشیطان فتنة للذین، الله ګرځوي هغه یلقي الشیطان چې شیطان اچوي سی ګرځي فتنة د امتحان ګرځي چا لپاره؟ للذین فی قلوبهم مرض، داغه خلکو لپاره چې د چا په زړونو کې مرض دی، نفاق مرض دی پکې. والقاسیة قلوبهم، او د هغه خلکو لپاره چې د چا زړونه چې دي نو دا سخت دي یعنی مشرکان دي. وان الظالمین لفی شقاق بعید، الله فرمایي بشک ظالمان دا په دشمنه لري کې دي. او دریمه قسم ډله مؤمنان. وليعلم الذين، او د فار د دې چې پوه شي هغه خلک، یقینو کې هغه خلک اوتوا العلم کوم خلکو ته چې علم ورکړی شوی دی انه الحق، چې د الله دا کتاب دا حق دی، دا دین دا حق دی، دا پیغمبر دا حق دی من ربک، استاد رب د طرفنا. فیؤمنوا به، بدوی ایمان راوړي په هغې باندې. فتخبت له قلوبهم، او زړونه چې دي نرم شي د دوی دپاره زړونه د دوی. وان الله لهادي الذین، او بشک الله جل جلاله لهادي الذین، هادي دی د هغه کسانو چې ایمان راوړي، لارښودون کې د هغه خلکو ته چې ایمان راوړي د څه الى صراط مستقیم، د سیده او د نیغې لارې. ولا یزال الذین کفروا، او همیشه دی هغه خلک کوم چې کفر کړی دی پس کې به همیشه دی فی مریه منه، په شک کې د هغه د جانبه. حتی تأتیهم الساعه، دی به تر دې پورې په شک کې وي چې قیامت راشي، چېرې دا دین حق دی او که حق نه دی، دی په شک کې دی. دا شک په تر دې پورې کوي چې قیامت راشي بغتة ناڅاپه، او یأتیهم عذاب یوم عقیم، او یا راشي په دوی باندې عذاب یوم عقیم، دا هغه شنډې ورځې هغه عذاب. عقیم نه مراد داسې ورځ چې د هغې مثل نه وي، نو یا خو ترېنه مراد د بدر ورځ ده چې هغه هم ډېره سخته ورځ وه، په هغې باندې د کفارو لوی لوی سرداران چې وو دا مردار شول. او یا ترېنه مراد داسې ورځ چې د هغې شپه نه وي، نو د قیامت ورځ ده. د عقیم داسې ورځ چې د هغې شپه نه وي، نو د قیامت ورځ خو شته، خو د قیامت شپه چې ده نو دا نشته.
نو دی با د هغې پورې په شک کې وي چې تر کومې پورې په دې باندې قیامت ورځ راشي. الملک یومئذ لله، بادشاهت خو په دغه ورځ باندې بیا چا دپاره دی؟ لله، خاص الله لره دی. یحکم بینهم، بس الله به بیا قاضي وي، الله به بیا فیصله کوي چې کم سړی دا حق دی، کم سړی مؤمن دی، کم سړی په دې دین باندې عمل کوونکی دی، الله به فیصله کوي. او کم سړی چې په دې دین باندې عمل نه کوي، د هغې دواړو په درمیان کې چې دینو فیصله به وشي. فرمایي فالذین آمنو، فیصله به سوي هغه خلک چې ایمان راوړی وي، وعملوا الصالحات، او نیک اعمال کوي، نو فی جنات النعیم، دی به د نعمتونو په باغونو کې وي. او کم خلک کفرو چې کفر یې وکړو، وکذبوا بآیاتنا، او زمونږ د آیاتونو تکذیب کوي، زمونږ په آیاتونو باندې په قرآن باندې ایمان چې دی نو دا نه راوړي، فاولئک لهم عذاب مهین، پس یقینا د دې خلکو دپاره عذاب دی، داسې عذاب چې سپکوونکی دی، ذلیله کوونکی دی، او ذلت به نور څه وي؟ جهنم ته ولي نو بربند به وي. ذلت به نور څه وي؟ چې د ده په غاړه کې به او یا زره زنځیران چې دي نو دا به اچولي وي، او په یو یو توق او زنځیر پسې به او یا زره فرشتې چې دا به نښتي وي او دا به راکاږي. نو چې د انسان په غاړه کې زنځیر واچولی شي، پټۍ واچولی شي او دا راښکي، نو دې نه بل غټ ذلت چې دی نه دا شته نشته دی. نو په دغه ورځ کم خلک چې جنت ته لاړل خو هغه عزت واله شول، او کم خلکو دپاره چې د جهنم فیصله وشوه، نو دا خلک چې دی نو دا سپک دي. د دې عذاب داسې عذاب به چې دی ورپې سپکېږي، ذلیله کېږي، رسوا کېږي. الله دې زمونږ په حق کې د جنت واله فیصله چې دی نو دا وکړي. فرمایي والذین هاجروا فی سبیل الله، او کم خلک چې هغې هجرت وکړو د الله په لار کې، ثم قتلوا، دا بیا شهیدان شول، او ماتوا، یا په خپل طبعي مرګ باندې مړه شول، لیرزقنهم الله رزقا حسنا، الله جل جلاله به دې ته ورکړي رزق حسنا، ښایسته رزق، ښایسته روزي د مرګ نه بعد په جنت کې. کم خلک چې شهیدان هم شول، کم خلک چې په طبعي مرګ باندې هم مړه شول، دې دواړو ته به الله جل جلاله رزق حسنه ورکړي. د آیات نه په ظاهر دا معلومیږي جوړې د شهید هغه شهید چې هجرت هم کړی وي، او کم سړی چې هجرت کړی په طبعي مرګ باندې مړ وي، دې دواړو جوړې اجر او درجه چې ده نو دا یوه ده. د آیات نه داسې معلومیږي، خو نه رزق حسنه کې به برابر وي. آیات نه دا معلومیږي، خو آیا درجه به د دواړو یو که نه وي، نه هغه د دې آیات کې وضاحت نشته. هغې الله په نور آیاتونو کې نبی اسلام په حدیثو کې وضاحت کړی دی چې نه د شهید درجه د طبعي مرګ نه چې ده نو دا اوچته ده. او کم دواړه د دې دواړو دې نه مراد ګورئ هغه دواړه دي کومو خلکو چې هجرت کړی د مکې مکرمې نه مدینې منورې ته. اصل کې دې دپاره یو شای نزول و. د نبي علیه الصلاة والسلام چې کوم یو ورور عثمان ابن مطعون رضاعي ورور یا اسې ورته ورور چې دی نو دا ویلی و، او دغه رنګ حضرت ابو سلمه دا دوه صحابه چې دي نو دا وفات شول. نو خلکو وی چې یاره دې ته خو الله جل شانه د شهادت مرګ چې دی دا ورنه، نو د هغې په باره کې الله دا آیات چې دی نو دا رانازل کړو د پاره د صحابو د تسلی دپاره. کم خلک کو شهیدان هم شي او هغه خلک کو په طبعي مرګ باندې مړه شي، دې دواړو ته به الله جل شانه رزق حسنه چې دی نو دا به ورکوي. ولې؟ وان الله لهو خیر الرازقین، بشک الله جل جلاله هغه بهترین رزق ورکوونکی دی. نو موږ او تاسو ته دا کم رزق راکوي، نو زموږ دا ایمان دی چې موږ ته رزق راکوونکی ذات څوک دی؟ دا الله دی. او که موږ چاته ورکو نو دا موږ چې ورکو دیم د الله په فضل او احسان سره ورکو، که موږ له الله نه کړو موږ یې بل چاله نشو ورکولی. او موږ او تاسو ټولو ته چې دا رزق څوک راکوي دا الله ذات دی چې موږ ته هم رزق راکوي، کافرو ته هم ورکوي. الله رزاق دی، دنیا کې په هر چا باندې مهربانه دی. خو یاد ساته د قیامت پر سخت ورځ باندې به بیا صرف په مؤمنانو باندې په مسلمانانو باندې به مهربانه وي، کافرو باندې د الله رحم چې د قیامت پر بیا ناراضي. الله دې عمل کړو. الحمدلله رب العالمین.
والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول خير خلقه محمد وآله وأصحابه وآل بيته أجمعين. اللهم لك الحمد كما أنت أهل، وصل وسلم على سيدنا محمد كما أنت أهل، وافعل بنا ما أنت أهله إنك أنت أهل التقوى والمغفرة يا أرحم الراحمين يا راحم المساكين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. دعاو کې رمضان را روان دی، الله دا رمضان په موږ باندې خیر خوشحالو سره راولي. یا الله د دې کې چې کوم اعمال دي یا الله په موږ باندې ادا کړي. یا الله د روزې نیولو توفیق راته راکړي. یا الله د ختم کولو توفیق راته راکړي. یا الله څومره مسلمانان وفات شوي دي دې روژه کې د هغې نصیب نشته، یا الله د دې روژې پوره ثواب هغې ته ورسوي. الله مونږ ټولو نه راضي شي، داسې رهي چې بیا ناراضه مو شي. وصلی الله تعالی وسلم علی خیر خلقه محمد وآله وأصحابه.